السلام علیکم منوال امید تعلم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي. عزت منو د سرتاج ګور مکمله پول غلطه ویډیو راغلی ده تا تاسو کتل غواړم چې د ویډیو تر اخره پول وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګینې وکم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نه وای چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهربانی وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سارا سبسکرایب کړئ. پاکو سره د ټلې نشان وو چې خایې او نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي. عزتمنو وایست تاسو دغه شان تې خبرونه شیر کېږي او دغه د تنقیدونه مخې ته راځي چې نن څنګه په زرتاج ګل دغه ویډیو مخې ته راغلی ده چې ویل کېږي چې د زرتاج ګل د خپل زوړ یار سره پول غلطه ویډیو راغلې ده. موږ چې په خپله باندې وکتلې نو موږ ډېرې توبې ویستلې. موږ چې واقعي خبر ده چې زرتاج ګل د خپل زوړ یار سره داسې پول غلطه ویډیو څنګه راغله او دا څه ټیم کې دغه خپل یار سره ملاو شولو. چې موږ وکتله نو عزت منو دغه ویډیو د زرتاج ګل نه وه، د زرتاج ګل په خمشک د بله جینۍ وه، دا د هغې ویډیو وه. بیا موږ خپله باندې ویل چې راشه خپلو مینهوالو سره دغه خبرونه شیر کړه چې دغه دروغ دي. ځکه عزت منو چې اوس په سوشل میډیا باندې هم دا کاوازه ده چې چا د زرتاج ګل ویډیو په کار وي نو موږ به ورته ولېږو. نو چې موږ بیا د یو کس نه راوغوښتله او هغه موږ ته راولېږله چې ومکتله نو مینهوال هغه زرتاج ګل نه وه. ایا تاسو کوم چارې کتل غواړئ نو خپل د واټساپ نمبر ته لاندې په کمنټ کې ولېږئ چې تاسو ته هم در ولېږم. تاسو به هم په خپله باندې یقین نشئ چې دغه ویډیو د زرتاج ګل نه ده، دغه د بل چا ده. زموږ د عزتمن ته نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زموږ د سوپر کلک چینل د سهار سبسکرایب پاکي او سهار د ټلې نشان ووه چې خایې او نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.